السلام علیکم ملګرو جنید خان ما د سند د واقعي حواله سره در سره مکمل معلومات شریکو ما تاسو په سوشل میډیا باندې ډیر زیات ویډیوز کتلی وی چلته ډیر سخت حالات روان دي مطلب پښتون سره ظلم روان دی یا زیاتې کیږي مکمل واقعي سره شریکوم چې دا کیس د کوم ځای نه شروع شوه دی ولی شروع شوه دی نو ویډیو مکمل ګورئ او مخکې ملګرو سره شریک کړئ په سند کې یو ګینګو چې دا غي چې کوم مشر بلال نوم یې یادېږي چې بلال دا غي مشر بلال کاکا به ولوي هغه مشر او د سره یو گروپ یو گینگ دای مکمل یو گروپ چې ادی به ملمانه راغی یا دای غلب اوګی شو خوراک لبیړو شو لا بڑا ریسټورانت کې به مفت خوراک کول او ولټه به غیله خبرې هم کولی بدمعشیان به په هم کولی تماچوی په هم راوي کې ای سره به زور زبردستی کولا او هغه نه به مفت خوراکونه کول کای به د پیسو ډیماند کو د غی بیزتی به کولا نو د اختر په دوه مروز یا په درې مروز باندې چل شوی چې دغه گروپ چې کم دی دغه گینگ چې کم دی یو ریسټورانت باندې ورغلی دی تلته خوراکونه هم کړی دی اخر کې دغه بلان نوم کست یا دغه گروپ یو کس دی ورغلی دی الته هوټل ریسټورانت مالک چې کم ناس دغه بیزتی هم کړی دا وغنه د اختر پیسې غوستي لزر روپۍ دی غوستي یا سمره ته هم غوستي په ایمال د اختر پیسې را کړ اختر مبارکي را کړ څنګه خلک ماشومو له عید نه ورکړي نو دغه رنګ خپل ایسا غوستا نو چون کې هغه به ورکړی نه یا بس خبره ورانه شوی خبره به لاسه چولو ته ورسېدلی نو لاسه چولو شوی دی پکې چې په هغې کې هغه هوټل چې کوم ریسټورانت چې کوم اونر هغه د سلف ډیفنس دپاره ډس کړی دی په بلال باندې په دغه کس باندې نه پکې مړ شوی دی نو اوس د سند چې څومره هم خلک دي هغه د بلال په سر ودرېدلی دي مختلف ګروپونو والا مختلف پارټیانو والا او په پښتنو باندې د پښتنو چې څومره هم ریسټورانت دي څومره هم دوکانونه دي نو هغې ټول پې والا هلته بند کړي دي لیبرۍ چې دلته به کاروبار نه کوئ او دا ځای زر تر زره پرېږدئ دلته نه اوځئ دا ځای چې کوم دی صرف د سند والاو دی دې ځای کې مونږ پښتون نه منو دې ځای کې مونږ افغان نه منو دې ځای کې په نوم چې راچ کوم پښتون افغان کاروبار دی ابه دې ځای نه ختمی او دې ځای نه ځي دا د هغې ډیمانډ دی په دې کې جګړې هم روانې تاسو په سوشل میډیا باندې ډېر زیات ویډیوز کتلي چې مختلف علاقو کې جګړې روان دي هاتاپای او خون خرابه پکې روانه ده نو د هغه ځای حکومت چې کوم دی ما اوس سهر داسې واورېدل چې د هغه ځای پولیس چې کوم دی حالات کنټرول کې اېستلي دي او پښتنو ته ویلي چې تاسو خپل ریسټورانټ کلاوې کوئ او هیڅوک په هم دا ځکه دا ټول پاکستان چې کوم دی 1947 کې چې کله پاکستان آزادي دو نو کې دا نه دی ویلي چې په سند کې به صرف سندي اوسېږي په کې پی کې کې به صرف پښتون اوسېږي په پنجاب کې به صرف پنجابي اوسېږي دا ټول پاکستان چې کوم دی دا هر پاکستانی دی دا نه چې په کې پی کې کې به صرف پښتون اوسېږي او دلته به دی پنجابي نه پرېږدي په پنجاب کې به صرف پنجابي اوسېږي دی به سندي بلوچي یا پښتون نه پرېږدي دا ټول پاکستان د پاکستانی دی مونږ پاکستانیان یو مونږ ګوره اوس دې کې د دوو قومونو جګړه روانه ده یو وای سندي سندیان چې کوم دي او پښتانه چې کوم دي دای مېس کې جړه پروان دي خبره د دوو کسانو وا کیس د دوو کسانو د بلان نومې د ریسټورانت د اونر چې کوم کیس وغه لاړه کوم پرستای له خبره ورسیده نو ډیر زیات رواني پکې شو او مخکې د هم الله پاک خیر کی چې مخکې پکې هم کا حالات کنټرول شي که چېرې دغه رنګی نو د ملک ډیر زیات خراب شي حکومت له هم ریکوېست چې زر تر زر خپل اکشن واخلي دا څنګه مطلب چې یار یو حکومت وغواړي لکه کرونا کې تاسو قتل چې حکومت وغوښتل نو چا خو دې ګوره خلاف ورزي کړې وه بازارونه به څنګه خالي دا حکومت چې وغواړي که نه نو دی هر څه کولی شي خو چې وغواړي عمل درآمد شي اکشن کې راشي دی دا ټول ملک هم بندولی شي دی هر څه کولی شي خو چې وغواړي نو حکومت له پکار چې سټریک اکشن واخلي هر چا له د خپل حق ورکړل شي پښتون له د خپل حق ورکړي سندي له د خپل حق ورکړي داسې نه کوي چې لکه اوس لکه د سندي ومني او پښتانه یې دغه ځینه رابار کړي بیا چې پښتانه دغه ځینه رابار کړي نو د پښتون په علاقه به څوک قدم هم کینه دي د پښتون په علاقه او پنجابي بیا قدم هم کینه دي بیا به حالات ډېر زیات خراب شي نو حکومت له پکار چې دا شی چې کوم دی دا په دغه طریقه باندې مطلب په هانسلی باندې دی دا فیصله وکړي هر چا له د خپل حق ورکړي په فیر طریقه باندې دی دا فیصله وکړي که یو کس له پکې زیاتې وکړو بل کس سره پکې سایډ واغشتو نو دا حالات به ډېر زیات خراب شي نو دا ویډیو کتلو ډېره زیاته مهرباني ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ جنید خان آفیشیل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ دا ویډیو کتلو ډېره زیاته مهرباني والسلام